Hani wadir bah, jinasa wadir dari zat mana mah? Wadir baharam sahaja. Asilan dah orang ni sih. Dia lezatnya, kalau masyur dos, kagelir bela rampur sahila kuma, cirashi atau pelit jeda sabarin, pelan dua terbukti dengan cirashi. نو مات پرچت جور سو وای لند زخو لحظ تن مخی خبر دیر درانه او پر ماگران دوست انجنر سابارم تا دیه ادبی بریا چی دپشتو جیبی د ادب پربانکی یو گل را و برای دیده د پدرکت دزرگ دکمی مبارکی و تمام او هیلمی داده چی نوری چی نیه هم را بیداس او نور غلان هم د دې ژبې په بڼ کې وغوړی شي. بهرام پرشیری استعداد پرشیری ارزښتونو به شاعرانو ادیبان خبرې وکړي چې متاسفانه زه له دغه نعمت څخه محروم یم. خو د عام صاحب یوې خبرې ته غواړم ګوته ونسم چې د ډېره معقوله خبره وکړم. په ټولنیزو رسنیو کې دا خبره ده چې نو شعر معنا څه زما چون مسلک تاریخ دی شعر زموږ د ټولنې د تاریخ سند دی. که موږ د خپلې ټولنې تاریخ لچوو نو هغه یوازې په شعري اثارو کې موږ ډېر ښه لچولی شو. که موږ د ژبې تاریخ لچوو نو هغه موږ په شعر کې پیدا کولی شو. او د بلې خوا دی خوشبخت ځکه دی چې په موسیقي کې یې برلاسی دی. صح دا چې هیواد شیرزاد صاحب وویل چې آهسته آهسته تر هیڅ آهسته آهسته چې سړی مخته ځي ډېر ښه. زه به دا خبره هم وکړم چې د ده بریا په څه شي کې ده؟ هغه په دې کې ده چې بې له شعره موسیقي اصلا وجود نه لري. دا شعر دی چې موسیقي ته رنګ ورکوي، تال ورکوي، خوند ورکوي، نومونه ورکوي. نو ځکه د شعر او شاعر ارزښت ډېر ستر دی. دا شاعر دی چې د خپل ولس ارمانونه، ارزوګانې، وړاندیزونه، ګوتنیونې، قهر او مهرباني په پیولو الفاظو کې بیرته تر ولس پورې رسوي. یعنې شاعر د ولس هنداره ده. د یو شاعر په شعر کې موږ هغه وخت دا شعر رښتلی بولو چې ولس پکښې کې رامنعکس سوي، د ولس اراده او ارزوګانې پکښې رامنعکس سوي. ځکه موږ شعر د خپل ادبي دنیا هغه اساسي خښته بولو. د همدغه شعر پر بنیاد ادب رشدي، ژبه پیاوړې کېږي، ژبه علاقمندان پیدا کوي. هر څومره ښکلی شاعر او ښکلی شعر د نورو ژبو اورېدونکي ولې راجذبوي؟ هغه دا چې دی یو خاص الهام لري او دا یو رواني الهام، دا یو عاطفي الهام. زما او زموږ ستاسو ټول لپاره بله خبره هم د ویاړ ځای ده چې بالاخره موږ ویده ولس سړی به ځان ته ګوته نیسي. پښتانه دغه سرحدات ماتوو چې مړ سي بیا یې لمانځو. زموږ ستاسو د هېواد یو ستر عالم او شاعر نومیالی صاحب دې خدای وبخښي، هغه به کله کله ویل ته چې د مړي صفت کوي هغه مړی په دغه پوهېږي چې دا ولس یې د قدر په سترګو پورته ګوري. تاسو د یو مړي صفت کوي هغه په دغه پوهېږي چې ولس د ده د زیار ارزښت ته ګوري. نو هیله مې دا ده چې دغه عنعنه غښتلې کړو، دا عنعنه ژوندۍ وساتو،
پژمن کې د یو چا درناوی دا معنا نه لري چې ګویا د بهرام څخه بلار ورکسي اده نن یک ټایم نه دا غوښتي هغه سپینه درشي هم نه دا غوښتي په یدي چې یوه چې زاد به اتمن تفصیلي اما سړی دا احساسوي چې زما زیار زما زحمت چې زه د ولس لپاره باسم دا ولس د هغه قدر کوي ځکه دلته یو بل چا دوستم دا خبره وکړه چې بهرام د موسیقي سره مینه لري بهرام رښتیا د موسیقي سره مینه لري بهرام رښتیا موسیقي د فرهنګي اړخونو د فرهنګي بهیر د بشتوالي لپاره د فرهنګي غونډو د ښکلا لپاره استفاده ترې کړې ده ځکه پر موږ هر یو ګران نو کله ده دا ګرانښت موږ د په ژوند کې اظهار کړو نو کومه بده خبره خو نه کیږي نو د پانوس یې کور ودان دا پانوس موږ نه بیرېږي زما د پاره د افتخار ځای دی دا د دې کسې هغه ته ناس دی په 2006 کې د صفیه صدیقی په ویاړ موږ یو غونډه درلوده هلته ما په خبرو کې وویل چې ما په دې کسې هغه ته لیدل ما ورته وویل بیا کسې هغه صاحب ته دغه ځوانانو سره راټول کړي او د دغو ځوانانو سره کار وکړي دا به یوه شعري جونګړه جوړه سي نو پانوس اوس یوه ادبي جونګړه ده سربیره پر دې چې د پانوس هر غړی چې دوی ورته پتنګان وایي د نورو فرهنګي ټولنو غړي ولی دا پانوس اوس دا دی پر دې بریالی سو چې د خپل یوه پتنګ یا خپل یوې شمې موږ او تاسو ته د راپېژندلو او د هغه پر شاوخوا راټولولو جوګه سو زه دا او د ټولو دوستانو د زړه له کومې مبارکي وایم ژوندی اوسئ کور دې ودان که دغه پانوس نه وایي زه فکر نه کوم چې نن به دا غونډه وایي ځکه یو څوک باید افتخار وکړي نو چې ما چې ویلي دي اوږدې خبرې به نه کوي ستاسو هر یو یې کور ودان چې د بهرام صاحب د دغه شعري هڅې د ستاینې په ویاړ غونډه کې مو برخه اخیستې